تقريباً دوشتم يا دريشتم جونو چيو ويديو مخي ترالا يو الگ دا نشا كيو او پوليس چکم اهلکاران دي افسران دي دا هر چا نوم اغسط او اغوی تا کنزل وينا کول اغا ويديو دا اغا مرگری جوڑ کرده وا او اغا نا پس اغا ويديو پا سوشل میڈیا بانده وائرل کرده پا گپ کے کرده وا سیریس نوٹ بانده چه سنگم وا خود اغا لک اغا جون بلکل دا اغا نا پس بدل شو باغی باندے ایکشن واغستے شو شورو کے خلقوں نے گپ کیا گا ویڈیو واغستا بیا لگ سات پس پس ابا باندے دا بلا ویڈیو رالا چاہے کہ اگر معافی غستا چھے آو مانا غلطے شوی دے آو زد ہر پولیس والا دیر عزت کو ما آو دا ما معافی او غستا خلق بردے خوشحال شو ٹولا سوشل میڈیا ڈکا وا چھو گرا دے سافٹویر اپ ڈیٹ شو او لگ وقت پس یو بلا ویڈیو مخترالا چھے آگے کے دا آگا نا جامی کو ذکڑے وے او پولیس والا او پاگا باندے خندا کولا بیا آگا ویڈیو نا پس دا آگے وقت ایس ایس پی پشاور ظہور بابر آفریدی ایکشن واغستو آگا ویڈیو بیان مخترا آگے چھے منگا دے کے دن چکم اہلکاران پا ویڈیو کے خکاری آگوی معتلق لل و منگ با دے خلاف انکوائری کو خو آگا ویڈیو دمرا وائرل شوا آغا چکم پریڈ وکړه آغا واقعه دومره مخې ته راغله دومره تیزه شوه چې یو ورځ کې دننه دننه صبح یو پیمان اکشن واغست بیا هغوی یو کمیټي جوړه کړه کمیټي مسترد شوه خواجه کمیشن ته لاړه او ماسخوتن چې کله شپې 12 بجې کې دی نو ایس ایس پی آپریشن چې کوم هغه وخت کې ظهور بابر آفریدی و هغه او ایس ډی کړی شو هغه سیټ نه لرې کړ او بیا په سبا باندې چې کله هائی کورټ بای باندې نوټس واغست نو آی جی ثناء الله عباسی صاحب دا وې چې په دې ټوله واقعه کې د ظهور بابر آفریدی کردار او زکا آغا مونگا او ایس ڈی کا او آغا مونگ دا اہدینا لرے کا او نن تقریبا درے میاشت پس مونگا گورو چے کمیشن جوڑ شو آئی رپورٹ پل جمع کرے صبح حکومت تا کمیشن پر رپورٹ میں حمل درامت ہونے شو خو بہرحال ظہور بابر آفریدی صاحب چے دا آغا پوسٹنگو شو او اے آئی جی اسٹیبلشمنٹ اغوی تائناتی اوشوا ہم باشا تب تا عرفان صاحب انصاف ہو شو دا خبری دی چے مونگا انصاف کو سی ایم صاحب ډیر غصه و اگر چې آخر زموږ دومره بدنامي کیږي خلک راوتی وو حمله وشوه تاکال پولیس سټیشن باندې دغه ډپټي کمشنر دفتر نه بهر کم هلو صوبائی اسمبلی نه بهر خلکو اور لګاو ټیرونه وسوزول روډ بند کړ انصاف یې غوست او دوی وعده کړی وه چې موږ به انصاف کوو یو میاشت کې دننه به انصاف کوو دغه درې میاشتې پس هغه افسران بحال شو او امیر تاکالی کیس صرف او صرف په خبرونو کې پاتې شو جوڈیشل انکوائری رپورٹ نہ حکومت پبلک کرے دے او آیا کہ فرض کا حقی کس ہم دا حقا دا پارا استعمال شوی یا کہ ویلی چی دا قصوروار نہ دے یا کہ دا ویلی چی دا دی خبرو دا دا خلق قصوروار دی دا حکومت دا اولین فرض ذمہ داری جوڑے دلا چی عوام دا دا غینا خبر کرے وے زکا چی یو کس را پاسی یو طاقتور کس را پاسی دا حقا سر پا دا وقت کی اختیار دے او خپل اختیاراتو غلط استعمال کئی پا شہری بانے تشدد کئی دا حقا دسی ویڈیو جوڑے او حقا بیا پا سوشل میڈیا بانے شیئر کئی دا خو که زه خبره دې سره لینک کما د نظام خبره مونږ کوو یا د شخصیاتو خبره مونږ کوو یا د اختیاراتو مونږ خبره کوو چې دی وخت کې هغه کس سره عہده وه هغه سره اختیار بیا د دغه پولیس فورس یو ځوان طاهر داول صاحب د اسلام آباد نه اغوا کیږي او د هغه لاش ملاویږي په هغې کې د خیبر پختونخوا پولیس فورس چېرته ولاړو آیا د یو کس په هغې باندې ردعمل راغلی دی آیا یو پولیس آفیسر په هغې باندې خبرې کړي دي دا هله او دا ځکه نه کیږي چې تا ته به اله پته لګي چې کله ته خپل پاور ته کله خپل طاقت د کمزوري خلاف استعمالې ځکه چې د هغه اواز څوک نه جوړیږي.